أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ذا سرور كائنات صلى الله عليه وآله وسلم جوند دوتسلويشتما فتح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، بتيرا يوتسلويشتما فتكي مجد سيرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم بحث أو معلومات تقريبا بايتا ورسول أو أوس بدغ فتكي غالم چې د سیرت النبی صلی الله علیه و آله و سلام خلاصه په مختصر ډول سره درته بیان کوم. محترم ورونو، د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام سیرت مو په دغه ډیرو فتو کې واورېدی. حال دا چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام سیرت یو داسې موضوع ده چې په کتابو او فتو سره پای ته نسی رسیدلی. څونه چې ما وکولای سوای چې دغه سیرت بیان کم او پر هغه تبصره وکم، هغه مې وکړه. خو تر ما وروسته به داسې خلق راسي چې تر دغه هم څو چنده زیاتې فایدې او حکمتونه ځینې راوباسي، لکه تر ما د مخه چې ډېر داسې علما تیر سوي دي چې په دې باره کې یې ډېر ګټور او فایدمن مضامین بیان کړي دي. حتی اوس هم په موجودو خلقو کې داسې کسان سته چې دغه زما تر بیان ښه او شایسته ګټور او مفید بیان کولای سي. مګر دا چې زه غواړم چې د دغه ټول مبارک سیرت خلاصه په څو جملو کې درته بیان کم، دا ډیر سخت او مشکل کار دی. خو بیا هم زه غواړم چې د ضرورت په لحاظ زما د فکر پر اندازه د ټوله سیرت خلاصه او نتیجه چې موږ په خپل ژوند کې ضرورت ورته لرو په پنځلسو مادو یا پنځلسو نقطو کې درته بیان کم، چې دغه پنځلس مادې د بشریت د اصلاح دپاره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت هغه اساسي نقطه دي. او دغه پنځلس مادې به زموږ د ټوله بیان سوي بحث خلاصه او نتیجه وي. او خامخا باید د دغه مبارک سیرت څخه د خپل ژوند د کامیابۍ دپاره یوه خلاصه او نتیجه را وباسو، چې دغه نتیجه ډېره مهمه ده. باید په خپله حافظه کې یې په ښه ډول سره وساتو. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دروشت کاله د نبوت او رسالت ژوند کړی دی. موږ د دغه ژوند لپاره کم نوم او کم عنوان انتخابولای سو؟ ممکن دوه نوم ورته کښیږدو. اول، د مځکې د اصلاح لپاره رسالت. دوهم، پر باطلو او شخصي ګټو د حق کامیاب کېدو قصه. د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د رسالت پر درویشت کلنی ژوند ممکن دغه دوه نومه کښیږدي. د مځکې د اصلاح دپاره رسالت، یا پر باطل او شخصي ګټو د حق د کامیاب کېدو قصه. متوجه اوس، زه او ته د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم امت نیو او نه غواړو چې د هغه پر لار ولاړ سو؟
بلکې هم یې امت یو او هم غواړو چې متابعت یې وکړو، نو باید زما او ستا ژوند هم دغه دوه عنوانه ولري. زه او ته هم باید په خپل ژوند کې د دغه هدف او مقصد دپاره کوشش وکړو، یا د مځکې د اصلاح دپاره، یا پر باطل او شخصي ګټو د حق د کامیابه کېدو دپاره. ځکه د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم رسالت د ټول بشر دپاره دی، او د ده علیه الصلاة وسلام ژوند یوه انساني تجربه ده. ما او تا ته یې د کامیابۍ لار راوښول. تا ولیده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د رسالت ژوند په څونه ضعف او تنهایی سره شروع سو، او په څونه کامیابۍ سره پای ته ورسېدی. دا ټوله د بشر په کوشش سره وه. او ته هم بشر یې، ته به وایه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند کې وحی وې، او زما په ژوند کې وحی نسته. خو زه وایم وحی تخطیط او عملی کول نه دي. تخطیط یعنی د پلان او نقشې جوړول. وحی فقط یو قانون دی چې نازلې دی، او هغه قانون نن ورځ ما او تا ته پروت او موجود دی چې هغه قرآن مجد دی. د ټولو مسلمانانو حتی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم قانون قرآن مجد دی. ته به وایه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند کې معجزې پرتې وې. خو زه وایم چې معجزې و احداثو ته تغیر نسی ورکولای. معجزې فقط روحي معنویات لوړوي، مګر هغه شی چې په احداثو کې تغیر راولي هغه تخطیط او جدي عمل دی. او دا یوه داسې ثابته تجربه ده چې د قیامت تر ورځې د قبلېدو قابله ده، چې پلان او عمل په احداثو او واقعاتو کې تغیر راولي. لکه څرنګه چې الله جل جلاله فرمایي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسنو ويليسم ترسو چز مرس پا جواند كي داغ پنزل اسما دي چه دا سيرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم خلاصة أو نتيجة دا نسي پيدا مرس پا خبال جواند كي تمدن نحظات أو ترقي نسو راوستلاي. هاغ پنزل اسما دي چشي دي زبه په تفصیل سره درته بیان کم او ته ښه متوجه اوسه. اول، فعال او مناسب پلان او تخطیط. پلان او تخطیط یعنی د یوه شي دپاره صحیح نقشه جوړول او بیا د هغه نقشې جدي عملي کول. نو که ته اوس د دوهم وار دپاره سیرة النبي صلی الله علیه وآله وسلم ووایه یا واورې، ته به ووینې چې هلته څنګه پلان او نقشه جوړېده او هغه بیا څنګه عملي کېده. نو پلان او تخطیط د نهضت او ترقی مقصد ته د رسېدلو او کامیابۍ د مهمو شرطو څخه دي. بې له پلانه او تخطیطه هېڅکله نهضت او ترقی په وجود نسي راتلای. محترم ورونو، زموږ او ستاسې څخه هر یو په خپل ژوند او د خپل مسؤلیت پر اندازه باید خامخا پلان او نقشه ولري، او دا یې باید عقیده وي چې زه د دغه پلان او تخطیط د عملي کولو مسؤول یم. یو وزیر باید دا عقیده ولري چې پس له لسو کلو زه د دغه وزارت مسؤول یم، او زما څخه پوښتنه کیږي چې ما په دغه لسو کلو کې د خپل وزارت په متعلق ملک او وطن ته څه ترقي ورکړې ده. یو والي د خپل ولایت مسؤول دی، یو تاجر د خپل تجارتخانې مسؤول دی، یو باغوان د خپل باغ او زراعت مسؤول دی، د یوې فابریکې خاوند د خپل فابریکې مسؤول دی، یو مسلمان د اسلامي رسالت مسؤول دی. نو هر سړی باید د کار په شروع کې یوه صحیح نقشه او پلان ولري.
ځکه بیل پلان او تخطیطه نهضت او ترقی په وجود نسی راتلای او بیا د هغه پلان د پاره صحیح او جدی کار او عمل وکي. یوازې د خولې په خبرو یې سر نسر ورځي. دوهمه ماده صبر او قربانی. د ترقی د پاره به دې قربانی د وینې او روح تر حده پورې وي. سمیه رضی الله تعالی عنها دې په یاد ده، حمزه رضی الله تعالی عنه دې په یاد دی، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مبارک مخ څخه دې د وینو بهیدل په یاد دی. ترقی او نهضت بې له وینو نسته. هر هغه څوک چې د روح او وینو و قربانۍ ته آمادګي نه لري هغه دې په کور کې کښېني. د ترقی او کامیابۍ نوم دې نه یادوي. درېیمه ماده چې موږ یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت څخه راایستلی سو، تدریب او تعلیم دی. ستاسې په یاد دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ارقم ابن ابي الارقم رضی الله تعالی عنه په کور کې خپلو اصحابو ته فکری، روحانی، اخلاقی، سیاسی، ایمانی تدریب او تعلیم ورکاوه. او د هغه ځای څخه دغه عالی او متمیز جیل راووتئ چې دنیا یې په نور ډکه کړه. که نن ورځ موږ خپل ځوانانو ته فکری، سیاسی، روحی، ایمانی، اخلاقی تعلیم ور نکو، د نهضت او ترقی امید هیڅ کله مه کوئ. ای ځوانانو، که څوک تاسې ته ایمانی او اخلاقی تعلیم نه درکوي تاسې پخپله په تعلیم پسې سئ، ځکه تعلیم د ترقی لار ده. لهوه او لعب عبس ژوند پرېږدئ. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند او سیرت څخه څلورمه نقطه، د مخالفینو سره په ښه نیت او پراخه زړه ژوند کول دي. ستاسې په یاد دي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مدینې منورې و مختلفو طوائفو ته چې د مختلفو دیانتو تابع وه یو قانون جوړ کړي. ستاسې په یاد دي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مځکې و پاچهانو ته لیکونه لیږل. ستاسې په یاد دي چې د حدیبیې صلح یې ولیکل. دا ټوله د مخالفینو سره ژوند کول وه. خو دا معنا نه لري چې زه به تر خپل حق تیریږم. هو، د مخالفینو سره ژوند کوم خو خپل حق هم حتما غواړم او په خپل دین سره عزیز او محترم یم. ای هغه مسلمانانو چې په غرب کې اوسېږي، هلته و اوسېږي، مګر دا هم په یاد ولري چې په خپل دین سره ونه شرمېږي. پام کوه چې هغه عزت چې تاسې په خپل دین سره لري د لاسه ور نه کوي. په خپل دین معززه اوسئ، په خپل دین سره فخر کوي او خپل لاسونه په خپل حق پورې ټینګ ونیسئ. تا ولیده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم که په زور و که په رضا خپل حق خامخا اخستی و قریشو ته ویل ما او خلق سره پریږدی، د دعوت د کار څخه یې په هیڅ طریقه سره لاس نه اخستی، مگر په حلف الفضول کې هم ورسره داخل و. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند څخه پنځمه ماده، اصل په اسلام کې صلح ده نه جنگ. جنگ هغه وخت ما بین ته راتلای سي چې مسلمانان ورته مجبوره سي. مثلا غدر او خیانت ورسره وسي، یا د رسالت د رسولو څخه چې دعوت امر بالمعروف او نهي عن المنکر دي منع کړه سي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به همیشه ویل ما او خلق سره پریږدئ. ورونو، ستاسې د بدر، احد، خندق غزاوی په یاد دي؟ د ټولو سبب دا و چې قریشو مسلمانان و تبلیغ او دعوت ته نه پرېښول. خو چې بیا قریشو په حدیبیه کې صلح وغوښته،
صلح ورسره وسوه د خیبر جنگ هم د صلح د پاره وو نو اصل په اسلام کې صلح او امان دی نه د وینو د تویولو شوق که د مکې مکرمې په فتح کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وینو بهولو اراده وای د وینو ولې به بهولی وای او دا کار یې ونه کړي ځکه صلح او امان یې غوښته. شپږمه ماده د وطندارۍ فکر. موږ ټوله که ازبک یو که تاجک که پښتون یو که ازاره د یوه وطن اوسیدونکي یو. ستاسې په یاد دي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مدینه منوره کې څنګه قانون جوړ کړي او دا یې کوشش و چې موږ ټوله په یوه وطن کې د وطندارانو په صفت سره واوسیږو که څه هم په دین او دیانت کې فرق او اختلاف سره لرو. که څه هم نن ورځ په موږ کې سنی او شیعه موجود وي خو د وطنداری فکر باید د دماغ څخه ونه باسو. ستاسې په یاد دي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه غوښته چې د مکې مکرمې مسلمانان په هغه جنگ کې ګډون وکړي چې د مکې مکرمې د کفارو پر ضد کېدی. دا ولې؟ ځکه دوی په مکه مکرمه کې مواطنین وه او دا نه وه صحیح چې دوی د خپلې هغه ټولنې پر ضد وجنګېږي یا ودرېږي چې دوی هلته اوسیږي. په دغه مقصد پوه سواست؟ اومه ماده د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند کې د مسلمانو ښځو طبقه سیاسي اجتماعي اسري فعاله قوه بلل کېده خو نن ورځ د ځینو مسلمانانو د طرفه د ښځو پر طبقه بدبختانه ډېر ظلم کېږي او متاسفانه دغه ظلم هم د اسلام په نامه پر کېږي حال دا چې اسلام د دغسې ظلم څخه بری او بیزاره دی. تر څو چې د ښځو د طبقې څخه دغه ظلم پورته نسی په علم او پوهه مسلحه نسی نهضت او ترقی ته لار نسته. ښځه د نوي نسل مربی ده. مربی باید پوه او د علم خاوند وي. د استاد او مربی سره ظلم کول پستی او نامردی ده. خو هو ښځې مو هم باید د الله او رسول الله د اوامرو تابع وي. د اسلامي رسالت بیرغ یې په لاس کې وي. هر هغه ښځه چې په اسلامي محیط کې د اسلام تر قانون د باندې غربي رواجونه غواړي هغه د کفارو د لاس شیطاني آله ده. اتمه ماده فن او ثقافت. فن او ثقافت د نهضت او ترقي د بیرغو څخه یو بیرغ دی. ورونو که تاسې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر سیرت یو دقیق نظر واچوي و به وینئ چې ټول عالم و دغه مبارک سیرت ته اړ او محتاج دی. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت څخه زده کړه د هرې زمانې او هر ځای ضرورت دی. دغه سیرت یوازې په هغه وخت او زمانه پورې تعلق نه درلودی بلکې د هر وخت او هر ځای د واقعاتو او حادثاتو د پاره درس ځینې اخیستل کېدلی سي. نو فن او ثقافت هغه شی دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپلو اصحابو د معنویاتو د لوړولو دپاره استعمالاوه. ستاسې په یاد دي کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مدینې منورې ته داخلېدی انجونو او کوچنیانو ترانې نه ویلې؟ د مسجد قبا او مسجد نبوي د جوړولو په وخت کې شعرونه ویل کېده. د خندق د کندلو په وخت کې اصحاب کرامو اشعار ویل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خطیب او شاعر درلودی. نو د نهضت او ترقی دپاره فن او ثقافت مهم دی. نهمه ماده د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سیاست د خلقو جمع کول یو ځای کول او متفق کول و
نه د خلقو پاشل او متفرق کیدل. خو بدبختانه موږ اوس خلق د مذهب پر اساس سره پاشو، د فقهي اختلافاتو پر اساس یې سره ویشو، د ژبې او منطقې پر اساس یې سره جلا کوو، نو ځکه امت مو ټوک ټوک او پاشلی دی. مگر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم منهج او طریقه تجمیع و نه تفریق، یو ځای کول و نه پاشل. نو هر څونه چې مو په وسه پوره وي خلق سره متفق کوي. تاسو په ټوله سیرت کې وګوري چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څنګه خلق سره متفق کول. لسمه ماده د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دینی خطاب. ورونو، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هر وخت سره مناسب دینی بیانیه اراده ولی. کم وخت چې د مسلمانانو په مابین کې ورورګلوی او محبت ته ضرورت و، هلته د اخوت آیاتونه او احادیث نازلېده. د جهاد په وخت کې د جهاد آیاتونه او احادیث ویل کېده، او بیا چې به جهاد نه و نه د جهاد آیاتونه و او نه احادیث. نو زموږ په ټولنه کې باید دینی خطاب د هغه حالاتو سره موافق او مناسب وي چې موږ ژوند پکښې کوو. د منبرو وعظونه او نصیحتونه مو باید داسې نه وي لکه سل کاله د مخه چې وه. باید د وعظ او دینی لارښوونو طریقه مو د اوسني وخت او هغه حالاتو سره موافقه وي چې موږ ژوند پکښې کوو او ضرورت ورته لرو. نو نهضت او ترقی بې له دې څخه نسته چې دینی خطاب مو د وخت د حالاتو سره موافق نه وي او نوې مرحلې ته مو ورداخل نه کړي. یولسمه ماده پنځه اساسي اخلاق دي چې موږ په ټوله سیرت کې ولیده. د نهضت او ترقی د پاره هغه اخلاق باید په خپل ځان او خپل ژوند کې پیدا کړو. هغه اخلاق چی شو؟ اول صدق یا رشتا ویل. په ټولو کارو کې باید صادقه و اوسو. دوهم امانت، په هر کار کې باید امانت کار یو. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لقب صادق الامین و. دریم وفا، تا ولیده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ټوله ژوند کې وفا ملګری و. سلرم اتقان، یعنی هر کار په صحیح ډول سره کول او پای ته رسول. تا ولیده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ټوله تخطیط او عمل په سل کې سل صحیح او پر ځای و. پنځم عمل یا امید، دغه خوی هم باید حتما په موږ کې موجود وي. د خپل صحیح عمل د نتیجې څخه باید نا امید نسو. تاسو ولیده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څنګه او څه ډول د خپلو اصحابو معنویات په دغه خوی سره ورلوړول. هیڅ وخت نه نا امیده کېده. اوس هم په ځوانانو کې هغه څوک و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته حبیب دی چې نه نا امیده کېږي، او نور خلق هم نه نا امیده کوي، او هغه څوک کښته او ناکامه دی چې وایي پرېږده یې فایده نه کوي. ناامیدي په خلقو کې مه پیدا کوي. امید د کامیابۍ لار ده. دولسمه ماده د ملت او رعیت د رایې او نظر احترام. د خلقو د رایې قبلول، خلق په آزاده سره خبرو ته پرېښوول، دا هغه منهج او طریقه ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل ژوند کې عملي کول. تاسو نه ولیده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په بدر کې د یو سړي د رایې په سبب خپلې نقشې ته تغییر ورکړي. د خندق په غذا کې یې د سلمان فارسي رضی الله تعالی عنه په رایه سره په جنگ کې یوه نوې طریقه اختیار کړه. د خیبر په غذا کې حباب ابن المنذر رضی الله تعالی عنه ورته وویل یا رسول الله دغه ځای د اړولو دپاره مناسب نه دی.
رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمل حاضر يا حباب او هغه ځای ته تغیر ورکی ځکه د هغه خبره صحیح نو د ملت او خلق د فکر او نظر احترام کول او د هغو و خبرو ته غوږ نیول په خلقو کې نږدېوالی راولي او کچیر قائد یا حکومت یا د حکومت رئیس دا فکر کوي چې موږ قوي یو ځکه خلق او د خلقو رای زموږ سره دي د معارضې یا منافس یا په اوسنی اصطلاح د حزب اختلاف په مخ کې درېدلی سو دلته نو نهضت او ترقی په وجود نسي راتلی نهضت او ترقی بې له احترامه څخه د خلقو د رایې نسي راتلی که د خلقو رایه او نظر واورېدل سي په هغو کې دغه حس پیدا کیږي چې موږ د دغه وطن یو او زموږ را او زموږ رایه قابل د اعتبار ده او بې له دې څخه چې د خلقو یا ملت و رایه ته اعتبار ور نکړه سي که موږ هر څونه د ترقۍ نارې هم ووهو فایده نه لري. دیارلسمه ماده په خبرو او بیان کې د خلقو او ملت حریت او آزادي. ورونو بخښنه غواړم چې زه په پوره صراحت سره دغه خبرې کوم او هم یې باید خامخا وکم ځکه دا د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم سیرت دی او دا یو لوی امانت دی. څوک دې زما څخه په واضحه او صریحه خبرو نه خفه کیږي ځکه زه نسم کولای چې د سیرت النبی صلی الله علیه وآله وسلم په بیانولو کې د بل چا مراعت وکم او دغه حق خبرې په دې سبب سره کوم چې د قیامت په ورځ د خپل رب جل جلاله په حضور کې د دغه حق ویلو سره ودرېږم او ورته ووایم یا رب ما و خلقو ته حق وویل هغه چې پر ما وه د هغه تبلیغ مې وکړي. ورونو تر څو چې و خلقو ته په خبرو او بیان کې پوره حریت او آزادي ور نکړه سي دغه د عنف او شدت کار نور هم زیاتیږي ځکه که د ملت د افرادو څخه یو څوک ونه کولای سي چې د خپل وطن په باره کې وژغیږي د دغه خبرې او نظری د دغه خبرې او نظریات سانسور سي د هغه د خپل وطن څخه ښه نه راځي حتی دا احساس هم نه کوي چې زه د دغه وطن د افرادو څخه یو فرد یم. څوارلسمه ماده د نهضت او ترقۍ دپاره یوه داسې قائد ته ضرورت سته چې خلق د هغه پر شاوخوا راوګرځي او راټول سي تا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په سیرت کې ولیده چې خلقو څونه شدید محبت او څونه ټینګ ارتباط ورسره درلودی حتی غربیان په تعجب کې دي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سیاستدان که عسکري قومندان و رهبر که قائد و حاکم که نبی و خو موږ وایو هغه دغه ټوله و هغه د مځکې د اصلاح د رسالت خاوند و. نن ورځ هم موږ و دغسې مؤمن قائد ته ضرورت لرو چې خلق پر راټول سي او محبت ورسره ولري د خلقو غمخور وي او په ایمان و نه شرمیږي یوازې په مناسباتو کې د ایمان خبرې نه کوي بلکې په هر لحظه او هر کار کې د ایمان حس او احساس پکښې موجود وي. نهضت او ترقی بې له دغسې قاعده په وجود نه سي راتلی. پنځلسمه او اخیره ماده ایمان د کامیابۍ سبب دی. که ایمان نه وای صحابه کرام ولې خندق کندی که ایمان نه وای ولې یې په خندق کې قربانی ورکولې که ایمان نه وای ولې یې په احد کې ځانونه و مرګ ته سپارل که ایمان نه وای ولې یې د حدیبیې صلح قبلول که ایمان نه وای سمیه رضی الله تعالی عنها ولې وژل کېده که ایمان نه وای داسې نور ډېر کارونه دي چې نه به کېدلی. ورونو هر هغه څوک چې په اسلامي ملکو کې نهضت او ترقی غواړي او دا یې عقیده وي چې دین او ایمان خپل ځان ته جلا ځای لري په
په دنیوي امورو کې د دین او ایمان خبرې پرېږده. هغه څوک د دغه منطقو د افرادو یا د خپل ملت په حقیقت نه پوهیږي. د اسلامي ملکو افراد یا امت مسلمه بې له یوې ژبې په بل څه نه پوهیږي چې د دین ایمان ژبه ده. مهم شی چې د اسلامي ملکو د افرادو که نر دي که ښځې که لویان دي که کوچنیان په وجدان او ضمیر کې شخ او پروت دی، د هغه نوم ایمان دی. که ته غواړې چې ترقي راولې او ملت ته په خطاب کې ووایه موږ مو د دین سره کار نه لرو، هر یو او د دین سره پوهیږي، خو د وطن د ترقي د پاره کار وکی، دا د خولې خبرې دي، هیڅ مثبت تاثیر نه لري. ځکه د دغه کار د پاره کم عقیدوي او وجداني باعث او ورکشونکی نسته. او که په خطاب یا بیانیه کې ورته ووایه بې سوادي ورکه کوي چې اجر لطفا فتا واړوه. یو قائد یا رهبر، یو رئیس یا حاکم و خپل ملت ته په خطاب کې ووایي موږ مو د دین سره کار نه لرو، هر یو او د دې دین سره پوهیږي، خو د وطن د ترقۍ د پاره کار وکی، دا د خولې خبرې دي، هیڅ مثبت تاثیر نه لري، ځکه د دغه کار د پاره کم عقلوي او باعث ورکوي نسته. او که په خطاب یا بیانیه کې ورته ووایي بې سوادي ورکه کوي چې اجر او ثواب حاصل کوي، ځکه په زراعت سره آباده کوي الله جل جلاله به اجر او ثوابونه درکړي. کوچنی کوچنی فابریکې راوړي د وطن څخه بیکاري او غریبي لرې کوي، الله جل جلاله به در باندې ورحمیږي. د دغه خطاب نتیجه مثبته او ایجابي ده. که دی ایمان د ترقی څخه جلا کی پوسه چې کامیابی لاسته نسی راوړلی، او دا شی په کلو کلو تجربه سوی دی. موږ داسې یو قوم یو چې الله جل جلاله په ایمان سره معززه کړی یو. که موږ نهضت او ترقی بېله اسلامه په بل شي کې واړو الله جل جلاله به مو ذلیله کړي. دا زما قول نه دی، دا د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه قول دی. که څوک د هغه د نظر څخه مخالف نظر لري هغه سهوه او خطا دی. جن زموږ د رب عز وجل د طرفه زموږ ساتونکی او زموږ کامیابه کوونکی دی. الهي جن الله جل جلاله د دې دپاره نه دی نازل کړی چې موږ ځینې وبیریږو یا د موږ بدبخته کې. نو وایو چې و دیني خطاب بیانیو ته باید ترقي ورکول سي. دا هغه 15 مادې یا نقطې وې چې موږ یې د سیرة النبي صلی الله علیه و آله وسلم څخه په اختصار سره را ایستلای سو. نو اوس د دغه سیرت تر اورېدلو یا مطالعه کولو وروسته ستا څخه څه شي غوښتل کیږي؟ فقط دوه شی باید عملي او په ځان کې موجود کړي. اول د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ډیر زیات او شدید محبت، داسې محبت چې ستا زړه او وجود په دک چې اوس ډیر شمېر واورېدې یا د دغه لوی حجم سره د سیرت کتاب مطالعه کړي، آیا ستا و زړه ته لار ونه کړه؟ آیا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم محبت په زړه کې ځای ونه نیوي؟ دا معقوله نه ده. که ستا زړه ډبره نه وي خامخا دې په زړه کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د محبت احساس پیدا کړی دی،
او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ډیر خوش لري. رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فرمای لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من اهله وولده وماله ونفسه التي بين جنبيه. يعني ترهغو پوري د چا ایمان پورا او کامل ندی چې زه د دتر کورنۍ د دتر اولادو د دتر مال او د دتر ځان و دته خوش نسم. نو موږ مسلمانان باید خامخا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام په دغه اندازه سره خوش ولرو چې تر دغه ټولو شیانو راتیر وي او د دغه محبت د پاره ستا کومک کوونکی په دقت سره د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د سیرت اورېدل دي. دوهم د دغه اوسه څخه ته باید په دې فکر کې سې چې زه باید په مځکه کې اصلاحات راولم، ځکه ته د رسالت خاوند یې، ته د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام امت یې، او دغه رسالت ستا په غاړه کې امانت دی. وګوره په هر شي کې چې ته مهارت لرې په هغه شي کې د مځکې او انسانانو په اصلاح پسې سه. زما مقصد دا نه دی چې ټول خلق دي شرعي او دینی تعلیم وکړي، بلکې دا د ځینو متخصصو علماو کار دی. که هر یو په شرعي علومو مشغول سي دغه نور کارونه به و چاته پاتې وي. هر یو باید په خپل قدرت او مهارت کې عمل وکړي. هو د دین څخه باید دونه زده کړه سي چې خپل دین وپیژنې او خپل اعمال د شرع سره موافق اجرا کړه، حق او باطل سره وپیژنې. خو تعلیم، صحت، زراعت، تخنیک او داسې نور علوم هم باید ولرو چې امت مسلمه پر خپلو پښو ودروو او د مځکې په اصلاح کولو سره مو د خپل رب جل جلاله عبادت کړی وي. که د رسالت د رسولو په نیت سره ته ژوند وکې، انشاء الله په جنت کې به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ملګری یې. هغه کسان چې د رسالت د رسولو د پاره ژوند کوي هغه به په جنت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ملګری وي. هو ټول امت د تراویح لمونځ کوي، ټول امت د قران مجید تلاوت کوي، ټول امت ژړلی دي او دعاوې یې کړي دي، خو په جنت الفردوس کې به څوک د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ملګری وي؟ هغه څوک چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ډیر محبت لري، او هغه څوک چې د رسالت پر رسولو کې ډیر زیار او زحمت باسي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر رحلت ورسته د رسالت رسول د ده علیه الصلاة والسلام د امت پر غاړه امانت دی. ورونو، ما د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت څخه په اختصار سره دغه 15 ذکر سوی ماده راوی استله. ته باید رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په داسې اندازه سره خوش ولرې چې په هر قیمت سره چې وي د مځکې د اصلاح دپاره حرکت در پکښې موجود کې. ځان د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امت وبوله او د هغه پر لار رهیسه. الا هل بلغت اللهم فاشهد، الا هل بلغت اللهم فاشهد، الا هل بلغت اللهم فاشهد. محترم ورونو، د ویلو دپاره ډیر څه لرم خو تر دغه زیات اوږدوالی لازم نه بولم، او دغه بحث به په شکر او مننه سره پای ته ورسوم. شکر او مننه د هغه چا چې د دغه عمل د پوره کولو او کامیابه کولو دپاره یې زما کومک او مساعده کړې ده. خو اول او تر ټولو لوی شکر د هغه الله سبحانه و تعالی شکر دی چې موږ ته یې دا راښوولي دي چې د خلقو شکر ادا کړو. مګر موږ نسو کولای چې د رب عز وجل الملك العظيم تر شكر سوك دمخكو.
زمج رب هغه الله سبحانه وتعالى دي چې قسم قسم نعمتونه را کړی دي. دا هغه رب عز وجل دي چې د دغه سیرت د لیکلو او بیانولو قدرت یې راکړي. دا دونه لوی نعمت دی که زه ټول عمر و خپل رب ته سر پر سجده کښیږدم بیا یې هم شکر نسم ادا کولی. او دا مې خوښه ده چې زه په دغه عمل د خپل رب عز وجل سره ملاقسم او د قیامت په ورځ ورته ووایم یا رب زه عنایت الله خو دغه دی د ډیرو ګناهو سره سره درته راغلم، مګر دا امید لرم چې دغه عمل مې قبول کړې او زما په نیکیو کې را حساب کړې. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا بكرة واصيلا. او تاسې هم د خپل رب عز وجل شکر او حمد ادا کړئ چې د دغه پاک سیرت د اوریدلو یا مطالعه کولو قدرت یې درکړي. په والله په دغه سیرت پوهېدل او د هغه زده کول الهي لوی نعمت دی چې د هر چا نه دی په نصیب سوی. او دوهم شکر، شکر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی. ورونو، په والله دا ممکنه وه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و هغه کسانو ته شرا وکړي کم چې پر ده علیه الصلاه وسلام یې ظلم کاوه، عذابونه او آزارونه یې ورکول، د ده علیه الصلاه وسلام سره یې جنګونه کول، او د ده صلی الله علیه و آله وسلم په شرا دي هغه قومونه او ملتونه نیز او نابود سي. مگر نبی الرحمه رؤوف او مهربانه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم شرا نور تکول. دا ولی ځکه چې زه او ته مسلمانان او مؤمنان راووزو. الله جل جلاله دې زموږ د طرفه د خیر بدله او جزا درکړي. یا رسول الله، تا صبر کاوه، هغه آزارونه او تکلیفونه دي د دې دپاره قبلول چې موږ مسلمانان راووزو. او بیا ستا سیرت بیان کو، ستا په مبارک حرم او روزه کې لمنځونه وکو، د کلام الله قرآن مجید تلاوت وکو، او بیا د الله عز وجل په رحمت جنت ته ولاړ سو. جزاک الله عنا خيرا یا رسول الله، خير ما جاز نبيا عن امته ورسولا عن قومه. یوازې دا نه چې موږ مسلمانان درته ووایو جزاك الله خيرا، بلکې پر ټول بشریت دا لازمه ده چې درته ووایي جزاك الله خيرا، ځکه ته وی چې و ټول بشریت ته دي د نهضت او ترقي لارې ور وښولې. ورونو، تاسې پوهېږئ چې ټول عالم او بشریت چې په هر ځای او په هر دیانت سره وي و دې ته اړ او محتاج دي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه زده کړه او تعلیم وکړي، د ده صلی الله علیه و آله وسلم څخه د بشریت قوانین زده کړي، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه اداره، پلان جوړول، سیاست، حلم، صبر، جنگ، صلح او د ژوند ټول اخلاق زده کړي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. محترم ورنو، الله عز وجل رجي دير دير حمد أو شكروي چمات يد دغ سيرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم د پوره کولو د پاره ژوند، صحت او توفیق راکی. تقریبا د دوو کلو راهیسې زه د دغه سیرت په لیکلو او جمع کولو مشغول وم. او نن ورځ چې د شنبې ورځ ده، د 1420 هجري قمري کال د ذوالقعدې د میاشتې څلورمه ورځ ده، او د 1315 هجری شمسی کال د قوس د میاشتې هم څلورمه ورځ ده.
او د 2015 میلادي کال د نومبر د میاشتې 15مه ورځ ده. د دغه سیرت النبی صلى الله عليه وآله وسلم د ټیپولو یا ثبتولو څخه فارغ سوم او غواړم چې د دغه لیکل سوي سیرت څخه کتاب هم جوړ کړم ان شاء الله تعالی، چې دا کتاب به د پښتو او پښتنو ورونو په کتابخانه کې یوه علمي ذخیره زیاته کړي او الله عز وجل دې زما څخه قبول کړي. محترم ورونو، که تاسې غواړئ چې د سیرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم څخه اعظمي فایده حاصله کړئ، نو یې ډېر زیات واورئ. په یوه یا دوه واره اورېدلو سره د یادولو وړ فایده نسئ ځینې اخیستلی. زما په فکر او مشوره خو یې باید تر سل واره زیات واورئ چې د خپل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم په عظمت پوسی. په داسې اندازه سره مو باید په حفظ او یاد کې پاتې وي چې څوک د یوې قصې سر درته بیان کړي، نوره پاتې قصه تورته پوره کړي. او کوشش وکړئ چې په خپلو اولادو یې پوره واورئ او پوره یې په یاد کړئ. ورونو، څرنګه چې په فیته کې ځای پاته دی او خالی پرېښول یې مروت نه بلل کېږي، نو به د هغه فیتو لیست درته بیان کړم چې تر اوسه ثبت سوي او نشر سوي دي. اول، دغه اوسنۍ سیرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم چې په 2:30 یو نیم ساعته فیتو کې دی، خو آخرنی پیتای یو ساعت ده. دوهم، د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه او عمر فاروق رضی الله تعالی عنه سیرت پشپش یو نیم ساعته فتوکی. دریم، آخری سفر په اته یو نیم ساعته فتوکی. سلرم، قصص الانبیاء علیهم السلام پسوارلس یو نیم ساعته فتوک. پنځم، د امام اعظم ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه مناقب په اوه یو نیم ساعته فتوک. شپږم، د سحر او ساحر د شر څخه خلاصون په څلور یو نیم ساعته فتوک. اووم، د عقیدې مسائل په دوو یو نیم ساعته فتوکي. اتم، د ژبې ګناهونه او ضررونه او د هغو څخه د ځان ساتلو طریقه په دوو یو ساعته فتوکي. نهم، د لمانځه فضائل احکام او معنا په یوه یو نیم ساعته فتوکي. لسم، د کلمې طیبه فضائل او معنا په یوه یو نیم ساعته فتوک. یولسم، په ښځو پورې خاص مسائل په یوه یو نیم ساعته فتوک. دولسم، د انسان د خلقت څخه مقصد او د نبوت دلائل په یوه یو نیم ساعته فتوک. دیارلسم، د همسایه حقوق په یوه یو ساعته فتوک. څوارلسم، حياة الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين چې د دغه سلسلې څخه تر اوسه اووه فیتې ثبت سوي او نشر سوي دي، خو دا نه ده معلومه چې دا سلسله به نور څونه دوام وکړي. او دغه اووه فیتې چې یوه یې یو نیم ساعته ده او نورې یې یو ساعته دي. پنځلسم، د مسلمانۍ پنځه بناوې چې د دې سلسلې څخه تر اوسه شپږ پیتې ثبت سوي او نشر سوي دي، او دا نه ده معلومه چې دا سلسله به نور څونه دوام وکړي. شپاړسم، اسلامي تاریخ یا د عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه ژوند په یوه یو نیم ساعته فتوک.
ولسم په ودو او شادوی کې حرام رواجونه په دوو یو ساعته فتوک اتلسم د علم او عالم فضیلت په یوه یو ساعته فتک نولسم مرگ لوی عبرت دی په یوه یو ساعته فتک شلم طب او اسلام په درو یو نیم ساعته فتوک البته آخری پته یې یو ساعت ده یویشتم اخلاق چې د دغه سلسلې څخه تر اوسه شپږ فتې ثبت سوي او نشر سوي دي چې پنځه یې یو نیم ساعته دي او یوه یې یو ساعت ده دوویشتم د الله عز وجل څخه بیره په یوه یو ساعته پتک درویشتم د الله عز وجل شکر په یوه یو ساعته پتک څلیرویشتم په قرآن مجید سره علاج په درو یو نیم ساعته فتوکې البته آخري پته یې یو ساعت ده پنځویشتم د قبر یا برزخ عذاب په یوه یو ساعته فتک شپږویشتم شیطان د انسان دشمن دی په دوو یو نیم ساعته فتوکې اوویشتم عزت چالره دی په دوو فتوکې چې یوه یې یو نیم ساعت ده او یوه یې یو ساعت ده اتویشتم په اسلام کې د ښځې مقام په دوو فتوکې چې یوه یې یو نیم ساعت ده او یوه یې یو ساعت ده محترمو ورونو که ژوند او صحت باقي و نور به هم ان شاء الله تعالی ستاسې د دینی معلوماتو د زیاتوالي دپاره کوشش وکم د ژوند ښې چارې مو په نصیب سه والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ورونو څرنګه چې په فته کې نور هم لږ ځای خالی پاته دی نو په هغه کې به عربي اسلامي ترانې ثبت کړم.